اسلام علیکم جی زه ماسما خان اور تاسو ګورې پروگرام روغ صحت اور زمارد ایری سره دوه غانې دي چې خپل پاک دي تاسو بالکل ټیک ټاک لري صحت مند اوسېږي جی چې څومره انسان ډاکټرانو نه لري لري دوايانو نه لري وی صحت خیال ساتي نو مغوم رخده خودی دی پاره خپل مهنت کون راضی کنه چې څومره به تاسو په خپل ځان له خیال ساتي اغومره بل کس چې کم دی هغه نشي ساتلې نو چې خپل د ډایټ خیال ساتي یو ټولو نمک کې یو خو خوراک هر یو انسان دی پاره ضروری دی چې خپل حیثیت په مطابق کم یو دی تاسو سره پکور کې نو هغه حساب سره تاسو ته پکار دی چې هیلدی خوراک لري هغه کې دا نه دی چې چپسونه دي او فرایډ شیونه دي ټولو نه زیات چې کم دی هغه انسان اندغه خرابې ستاسو وزن هم سیوا کیږي د زړه بیماریانې هم پیدا کیږي نور سره ډیر بلا شانتي داسې بیماریانې دي چې کم انسان سره لګي نو هغه حساب سره چې کم دی خپل ډایټ خیال ساتن پکار دی پای هر یو انسان دی پاره خدي ماسته خدي فروټس خدي هغه کې غوخه سبزیانې چې څوک نه خوښوي غوښه خو هغه سبزیانې خو افورډ کولی شي خو نن سبا خیر سبزیانو ریټونه هم ډېر هاي دي خیر خدای پاک دې هر چا باندې رحم وکړي خو بیا هم زه دا وایم چې د خپل ډایټ خیال ساتن پکار دی یو ښه شی خوړن پکار دی لږ خوري خو ښه خوري صفا سوتره خوري نو هغه ستاسو صحت چې کم دی هغه سره ښه وي او جی همیشه مونږه معذور ماشومان باندې خبره کو او ډیر داسې معذور ماشومان دي چې اغه یا علاج په هومیوپاتیک کشتا او کیږي هم ډاکټر صاحب اکثر مونږ ته خی چې اغه ماشومان تاسو وګورئ په تاسو بم په سکرین باندې اکثر ګورئ داسې ویډیو مونږ تاسو د پاره چلو چې اغه کې اغه ماشومان چې کم دي اغه ماشالله بالکل ټیک ټاک شي روغ صحت شي نو کم یو مور پلار بوي چې اغه نه غواړي چې د اغه ماشوم دي معذور پاتې شي اغه دي ټیک نشي د هر یو خواهش شنداوی چې زما ماشوم دی نو خدای پاک دې له تندرستی ورکې هغه د بالکل یو نارمل ژوند په شانتي چې نارمل ماشومان خپل ژوند تیری هغه په شانتي اغم تیری هغه شانتي شي نو انسان ته دې لپاره لوی خوشحالي دینه زیاته صدا دی نو مونږ سره منداسي یو ویډیو کلیپ ته مونږ سره ډاکټر حسیب علی خانزاده و موجود وی هغه سره خبرې طریقو ته پوز بم کو خټولو نمک کې مونږ به هغه ویډیو کلیپ ګورو او بیا به غنه پس دی باندې مونږ خبره کو راځي شي وګورو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ڈاکٹر حسیب خانزادہ یہ زنیرا ہے زنیرا جو تھی یہ مائکروسیفیلک تھی پیدائش کے بعد اس کا جو سکل سائز تھا وہ بہت چھوٹا تھا اور برین جو تھا وہ پراپرلی ڈیولپ نہیں ہوا تھا جب ہمارے پاس آئی تو سپیچ بھی نہیں تھی اور تھوڑی سی ایجیٹیشن تھی اور تھوڑے سے وہ جو بیہیویئر پرابلم تھوڑے سے تھے اور ایگریشن بھی تھی تھوڑی بیہیویئر میں تو تقریباً 7 مہینے اس بچی کا علاج ہوا 6-7 مہینے تو ماشاء اللہ یہ ابھی کافی بہتر ہے اسپیچ میں بھی ابھی اس کے جو کچھ ورڈس ہیں وہ آئے ہیں اور والدین بتا رہے ہیں کہ بعض اوقات سینٹینس بھی بنا لیتے ہیں تو زنیرا کے والد جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے جانیں گے کہ کیا اس کی پروگریس آئی اور کیا انہوں نے نوٹس کیا علاج کے دوران جی اپنا نام بتائیں جی میرا نام محمد عفیق ہے اور ہماری بیٹی نے کو جب ہم یہاں لے کے آئے تھے تو اس سے پہلے یہی تھا کہ ایلوپیتھک میں مائکروسیفیلی کا کوئی علاج جو ہے نا وہ نہیں ہے جی جی تو بینگ اے فارما پرسن جو ہے ہم نے ہومیوپیتھک کے بارے میں جب سنا تو پھر اس کو جو ہے نا ہم نے اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی ٹھیک ہے اس میں لاسٹ 5-6 مہینے میں ہم نے اس میں کافی اچھی جو ہے نا امپرومنٹ دیکھی ہے خاص طور پر جو اس کا بیہیویئر ہے ہماری طرف اٹینشن ہے وہ کافی بہتر ہوئی ہے الفاظ کچھ چھوٹے چھوٹے اس نے بنانا شروع کر دیے ہیں ٹھیک ہے اور انڈرسٹینڈنگ کافی اچھی ہوئی ہے اس کی ٹھیک ہے ٹھیک ہے اور ریکگنیشن مطلب ملٹیپل چیزوں پہ جو ہے نا کہ ہم ملٹیپل چیزوں کے دیکھے تو اس نے امپروو کیا ہے ٹھیک ہے ابھی یہ ہے کہ تھوڑا سا اس کا اسپیچ کا ہے جس کے ڈیلے تھوڑا سا ڈیلے ہے اللہ خیر کرے گا وہ بھی بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ تو یہ جو زنیرا تھی انٹلیکچولی بھی یہ تھوڑی ڈیلے تھی عمر سے آئی کانٹیکٹ نہیں کر رہی تھی اور کمانڈ فالوئنگ بھی اس کی ویک تھی تو ماشاء اللہ ابھی کمانڈ بھی فالو کر رہی ہے اور انٹلیکچولی اور آئی کانٹیکٹ کرتی ہے باقاعدہ تو زنیرا کی والدہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وہ بھی سیٹسفائیڈ ہیں ان کے ٹریٹمنٹ سے تو ان سے بھی جانیں گے کیا کہنا چاہیں گی اچھا آپ کیا کہنا چاہیں گی اس کے حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ میری بیٹی ماشاء اللہ بہت زیادہ امپروو کیا ہے اس نے بہت زیادہ سمجھدار ہوئی ہے چیزیں سمجھتی ہے اور اچھی طرح سمجھا بھی لے گی جو اس کو چیز چاہیے جو اس کو برا لگ رہا ہے جو اچھا لگ رہا ہے تو یہ بہت زیادہ ہم تو بہت مطمئن ہیں ماشاء اللہ بہت اچھی اچھا تو زنیرا کے بڑے بھائی بھی ہیں آپ آ جائیں نا ادھر آ جائیں اچھا تو زنیرا کے بھائی بھی ہیں
और अपना नाम बताएं। हारिस। हारिस, और आपकी एज कितनी है? 15 साल। अच्छा, तो हारिस की जो एज है वो 15 साल है, इसकी ये अपनी हाइट जो है वो जी تاسو دا ویډیو کلیپ چې کوم هغه وکتلو او ما مو کتلو دا ماشاءالله زنیرا چې کومه وه دا وګورئ د دې مور پلار په خپلم راغلی او دې په خپل دا خبره وکړله چې اوس ډېر امپروومنټ پکې راغللو نو زه وایم خدای پاک دې پکې مزید راولي چې خدای پاک دې بالکل تندرستی ورکړي خجی دا خبرې خو به مونږ اوس ډاکټر صاحب نه مزید تپوس کوو او هغې نه به لږې شانتي ډیټیل باندې خبره کوو خو پهل هغې ته سلام کوو ډاکټر حسیب علی خانزاده مونږ سره موجود دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام خوشگوار لگی موسم لا گرم دی بالکل خو یو باران چې وشي نو بیا ښه دنه ټمپریچر هم خوشي او بهار هم خوشي ادروایز دا تیر دوه درې ورځې ډېر ګرمي او زیات حب سو پکې جی جی بالکل خدای پاک پکې بهتري راولي خاجي ډاکټر صاحب دا ویډیو کلیپ چې کوم جی جی ما او کتلو دا ماشومه چې کومه دا زنیرا دا د سمره دا تقریبا 7 ایئرز 7 ایئرز نو مطلب وو کالو نه د دې مور پلار چرته علاج ته تللی مخ کې د دې د پلار په خپل میډیکل فیلډ سره تعلق لرو او څنګه چې په خپل وی چې دا مایکرو سپیل کو بعد نیم ماشوم پیدا شي د اغه د کوپلې سایز وړو کی وی د دماغو سایز یې د نارمل نه وړو وی ټیک شو مایکرو سپیل وته وی نو دې ګرځول او خامخا په مختلف ډاکټرانو او څنګه چې په خپل وی چې وی اغه وی چې د دې علاج نشته موږ سره خو بیا هم په دې تر اغه نو تقریبا څه شپږو میاشتې ولمون علاج وکړو ماشاءالله ماشوم خوش وخه خبرې شروع کړې او نور دې کې کم بیهیویر پرابلم یې اټیزم کې هغه ټیک شو او والدین ډېر سټیسفای یو نو ویلنګ دې دې چې کم نه نو خپل یو انټرویو غونته ورکړه چې نور خلکو تم پیغام ملو شي چې کم کورونو کې داسې ماشومان دي د اټیزم ښکار ټیک شو یعنی هغه واړه چې کم ذهني معذوران دي بالکل جسمانی طور خو ټیک وي خو ذهني طور مطلب کته نه کې بتاسو ته یو بالکل ماشوم ټیک لګي خو ذهني طور باندې چې کم دي هغه بالکل بالکل نو الحمدللہ ٹھیک شو لگ علاج سر ٹھیک شو الحمدللہ ڈاکٹر صاحب ما ته بدا وای چې اوس ډیر داسې خلک دي چې اغه وای چې لکه په خپلم دا وای ما الوپیتک سایت تک مونږ لاړ شو نو اغه خو لکه دې بیماری نه صفا انکاری دي چې دا ماشومان نشي ټکی دلې دا لا علاج مرز دي او دا ټول عمر په اندیجوان کې اندغه شانتی تی رہی بالکل نو هوميوپیتک چې کم دی دا کمی طریقې سره علاج کوي چې دې کې ماشاءالله دومره امپروومنٹ راشي چې انسان ظاهر دی یو ډیره لوی خبره ده ګورې جی هوميوپیتک میډیسن د میډیسن مستقبل دی ټیک شو د میډیکل فیلډ مستقبل چې کم دی نو هغه هوميوپیتک میډیسن دی ٹھیک شو الوپیتک سایت کې دا لا علاج ځکه تصور کیږي چې اغي وی چې دماغ ته د میډیسن پونچ نشته دی ٹھیک شو د الوپیتک ساينس د کنسپټ مطابق بلډ برین بیریئر لګیدل دی د دماغ او د وینې ترمنځ یو بیریئر چې کم نه نو هغه لګیدل دی ٹھیک شو میډیسن هغه ته نشي رسیدي او بل دام کنسپټ دی چې کم دماغ اوچ پاتې شو سوکړاو شو یا ډیمیج شو نو هغه ریکوري نه کوي ٹھیک شو صحیح خو نن د 2022 چې کوم ایڈوانسمنٹ راغلی دی په ساينس کې نو دی دا وی چې به دماغ واپس ټیک کی دی شي شو د دماغ ایون دماغ نه نن سبا تاسو به کتلې خپد نه کټ شو اسپیټال ته اوسې واپس وته نه لګي لاس مشین کې کټ شي اسپیټال ته اوسې 24 غنټې کې واپس وته نه لګي کار شروع نه کی نو دا د نن نه سموده مخ کې زړې خبرې وي چې دا نه شو ټیک کی دی خو د نن تحقیق مطابق د نن د زمانه مطابق ڈاکٹران چې کوم ماډرن میډیکل ساينس والے دي اغه هم دا مانی چې بيد ماشومان ټکیږي ٹھیک شو او جی مطلب د دې اوس چې کوم دا مطلب ریسرچ شوی دی د دې کې ماشومان چې کوم دي دا سه ماشومان لکه د دې مرز علاج موجود دی دا ټکی دی لشي بالکل چې کوم هم د نیورولوژي نوې ریسرچ روان دی اغه کې یو کنسپټ دی اغه ته ویل شي نیورو پلاستیسټی ٹھیک شو د نیورو پلاستیسټی معنی چې دی ریسرچ وکړو دا نیورونز نه دی نیورونز یعنی دماغ او وجود چې کنیکټ کوي ٹھیک شو دا نیورونز چې ډیمیج شي نو دا واپس نوې کنیکشن
خپل ترمنځ جوړول شي ٹھیک شو یعنی د دې لاس دماغ ډیمیج شو د لاس وړاند شو دا کار نه کوي خو کو دې لاس له ورزش ورکی او د ایکسرسایز ډیر ضروری ٹریټمنٹ اوکے هوموپیتیک ٹریټمنٹ خصوصا نو ډیر زر چې کم نه نو د مریض دماغ په دې لاس واپس کنټرول حاصل کی دې ته نیورو پلاسټیسټی وی او دا د نیو ډیولپمنټ د نیو ریسرچ صحیح ډاکټر صاحب دی باندې به مزید خبره کوو خو موږ یو وړه شانتي دمه د مینه بس راځو جی بریک نه بس یو ځلې بیا هر کله تاسو ګورې پروگرام روغ صحت زیم اسما خان او مسره دی ډاکټر حسیب علی خان زاده او مونږه زینی مالور ماشومان باندې خبره کوله د هغه شروع کې تاسو ته ویډیو کلیپ هم یو خېلو هغه باندې مونږه خبره اوګه ډاکټر صاحب ماته بداو وایي تاسو چې د معذور پن وجہ سے جڑی گی د کم وجوہات وجنا یو معذور و معشوم جنم اخلی بلا شی وجی دی بلا شی وجی دی مثلا ټول نړمبه مین وجہ چې دانو اغه خو د کزن میریج دی ٹھیک شو صحیح د کشن بیا د پیدایش نه بعد دا سی کمپلیکیشنز دی چې اغه کی معشوم مزورتیا طرف ته لاړ شي یعنی پیدائش نه بعد چې کم نه نو ماشومانو کې یرکانو شي زړی وشي کم چې نارمل کیږي کم نارمل وی خو باز نیم وړو کې هغه زړی سستین شي ډیر وخت پورې بلروبن ډیر بر لاړ شي بلروبن یو زهریلا ماده ده چې کله دا زیات شي په وینه کې او لاړ شي دا مازغه بیا ډیمیج کی ټیک شو صحیح. دا کشن باز نیم وړو کې نمونیا وشي پیدائش نه بعد نو دا غي د وجه اکسیجن کمی راشي وجود کې نو شکل دماغ ته اکسیجن کم شي دماغ کې ډیمیج شي د کشن باز نیم ماشوم پیدائش نه بعد اون جاړي ٹھیک شو د کشن باز نیم والدی چې ماشوم په خېټه ای او هغه داسې ادویات استعمال کی خصوصا د ډیپریشن او د ټنشن دوایا نه داسې استعمال کی چې دا هغه د وجه ماشوم کې مزورتیا راتلی شي بل د دې نه علاوه چې کم نه نو سه جنټیک ډیزیزز دي ټیک شو کروموسومل ډیزیزز دي یعنی داون سندروم چې کم نه نو اوم یو مرض د چې کم د جینز د وجه راځي ټیک شو د کشان مسکولر ډیسټراپی د دام د کزن میریج د وجه راځي نو دا دوه درې مین وجه وی کزن میریج او د پیدایش نه بعد ماشوم ته سنا صدا سه کمپلیکیشن راشي چې کم په مزغو مانی یو مستقل اثر خپل پاتې نو ډاکټر صاحب د کزن میریج خبره چې تاسو وکړله اوس ډیر داسې خلک دي چې ظاهر دی خپل کزنز کې یا خو مخکې نه اغه خبره په خکړی وی یا بیا اغه کوشش انداوي چې په خپلانو کې به ورکو بهر به نه ورکو دې چې نن سبا حقیقت هم دی د لونو په معاملې کې انسان ډیر زیات سنسټیو وی پته نه لګي کنه چې کم از کم خپلان داوي چې تاسو کتلی وی نو هر چا کوشش داوي چې په خپلانو کې به ورکو اوس چې چرته کې دا رشتي کیږي دا غد لپاره س یو احتیاطي تدابیر یا علاج پکار دی خو موږ سره یو کالر دی پہلا کال دی هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم جی هلو آواز نه راځي آواز نه راځي جی نو ډاکټر صاحب اغه دی پاره چې اغه ته مخکې نه پتوي یا د س علاج ضرورت وی یا د ټیسټونو یا س چې اغه طریقې کار سره واده او شینو کم از کم چې کم ماشوم په دې دنیا کې راځي اغه دی صحت مند او بالکل روغ بالکل دې کې چې کم نه نو دا س ټیسټونه کیږي د بلډ ټیسټ نه والے د جینز سټڈی انالیسس پوری دې کې ټیسټونه کیږي اغه ټیسټونه چې وشي دا غي نه بعد چې واده وشي نو بیا غي کې داسې معذور نو دا ټیسټونه کله کیږي مخ کې کیږي واده نه مخ کې کیږي کنه زمون پاکستان کې خود دې شی رجان نشته خو زمون ایون عرب ملکونو کې مسلمان ملکونو دي ال ته شکل دا کزن تر منځ واده کیږي نو ال ته قانون دا دی چې نکاح به ال کیږي چې نکاح سره ټیسټونه اټیچ شي کوم جین سټڈی دا یا بلډ ټیسټ دی چې هغه ټیسټونه اټیچ شي نو دا د کوجه دا چې په عربو کې موږ معذور ماشومان نه وینو په عربو کې موږ د اټیزم ماشومان نه وینو په عربو کې زمونږ ملک کې ډیر زیات بالکل نو موږ مسکولر ډیسټراپی وینو دا زمونږ پاکستان کې زمونږ انډیا کې او خصوصا زمونږ پښتنو کې ډیر زیات دا پرابلم را روان دي نو خلکو له لګي ایجوکیټ کېده په کار دي طرف ته ځان په کار دي دا خبره لګه تل خدا سخت ده خلک خنه غړي خو بیا کو دا ټیسټونه وشي چې خپل رشتہ دارانو کې کوي کنه نو بیا کم از کم د دې خبرې بیا تاسو خیال ساتي چې ټیسټونه او کوي پراپر طریقې سره چې مخکې راتلو هغه کم ماشوم دې په دې دنیا کې د هغه ژوند بالکل ټیک دي ټول نسل خراب شي نسل خراب شي بالکل هلو السلام علیکم وعلیکم السلام کم زین اور سو خبرې کوي جی یم خو د کوارډ په خبر کې اوسو ټي وی ته ناس تاسو د پروګرام لیدلو صحیح جی زما ډاکټر سره مشوره ده زما بچی تقریبا 11 سال شو بیمار دی خجیده سه بیمار دی
هغه باندې صاحب جټکا راځي او معذور دی تر اوسه پورې لا خبرې نشي کولی او ګرځېدی نشي. مخکې هم بوره بیټوال ډراپ او دوای ورکولی پیوال ورکو اوس هغه نه ملاویږي. صحیح شو پیوال سره هم نه کنټرول کیږي. جی هغه جټکا پر راځي بار بار. ٹھیک شو ٹھیک شو. او دا ای جی ٹیسٹ تاسو کړی دی د ایپیلپسی؟ هغه نه ټیسټونه خو مونږ اسلام آباد ته کېدی اعظم هسپتال ته هم بوتلی او دلته کې پېښور کې واټ کې دا ډېر لکه کراچۍ ته هم بوتلی او جسمانی طور څنګه دی خوراک گل بہار کے نو دے لگی او نظر مونگ تو خیا او دا ٹول ڈاکومنٹ چ کم ایم آر آئی شوی دا یا کم ٹیسٹو نہ شوی دی اگر ٹول وسر روڑ چ کیس والا او گورو. ٹھیک شو بالکل مونگا واٹینٹ کی او ڈاکٹر الہی بخش کتے دا مشومان سپیشلسٹ جی جی اغه نمو ولا علاج کړه ډیر ځکه کی مونږ ورغولو او د خپل مزدور کار سره هم ډراور هم پرایویټ ګاډ چلو ما. صحیح شو ته دا سکارو کټه مول او با ست د دې ټول کاغذونه راوړ او ماشوم راول چې یو نظر یو وینو او بل په دې علاج باندې خرچم ناراضي. ٹھیک شو ها او مونږ او سره ډیر زیات ډیر زیات خرچان په کله مننه ایس خرچه په ناراضي زب بیا ټیم وو بس بیا تاسو کله کې تاسو پر بیا راپتاو کوم بیا به ان شاء الله زرا ولا ما بالکل ان شاء الله. صحیح دې معنی لکه خبرم کوو. صحیح ډیر مننه. ها نو دا باز نیم واڑی کنا اگی تا دا گردن توڑ بخار وشی پیدائش نو بعد بالکل ٹھیکی سمو دے پورے گردن توڑ بخار ہوتا وشی. ٹھیک شو میننجائٹس چ ستا ہوئیو اگی دا وجہ چ کم نے نو جھٹکی و لگی وتا اگ جھٹکا چ و لگی نو اگی دا وجہ دماغ کی ڈیمی جوشی بیا معشوم ایون گرزے دو خبر خوسو چ پخوراک مانی شوندم نشی وخلے پخوراک غاہم نشی وخلے نو دی وړو کې بیا د جټکو د علامات پیدا شي بیا دی کې د ای پی وال او لری سره د دې کې اغه سره اغه تبي سره دماغ ډیمیج شي او کنه او کنه گردن توڑ بخار هو ته زکه وی چې دا تب لاړ شي زمونږ حرام مغز ته. ٹھیک شو یعنی زمونږ سپاینل کارډ کې چې کوم فلوئید دی دماغ نه راغلی دی ټول سپاین کې اغه ته تب لاړ شي شکل اغه ته تب لاړ شي نو اغه ډیر نقصان دی ثابت شي او ماشوم چې کوم نه نو بالکل پکټ کی معذورې کی نو د دې علاج کو مونږ د مننجایټس. ٹھیک شو او دې کې چې کوم د جټکو علامات وي دا غي مونږ علاج کو دا چې کوم دوایا نه دي جټکو دا مونږ آرام آرام سره بندو ایک دم دا مونږ نه بندو چونکه دا ایک دم بند شي نو د دې د وجه مې ماشوم کې د جټکو علامات سی واکي نو آرام آرام سره طریقې سره دا مونږ وډرا کو خپل میډیسن ته راوالو نو مریض چې کوم نه نو ډیر بهتر شي وسره شپږتم میاشت کې هغه خپل خپل مانی شي دا چې کوم دوایا نه دي د جټکو دا دا خوم نه ماشوم دماغ گروت کولو ته نه پری دی تر یو چمچ پیوال سار ورکه یو چمچ غرما یو چمچ ماخام نو پیوال خو ډیر تیز د نشي د وای دا نو هغه خو بیا ماشوم دماغ بالکل ډیولپمنت ته نه پری دی. بالکل جی بالکل جی. هلو السلام علیکم. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کم زینا ور سو خبري کوي مور دې خو وینا جی جی دا زموږ یو بچی دې دې قبض یو قبض دې د ټول سپاره په کال دا هر وخت قبض دې بس کله ساسي پاره ته دوی مو وايي ورکو نو هغه سره بس کی صحیح را صحیح را کترې ولا ورکوې د قبض او وا وا کترې ولا ورکو یا ما واه کی او په پته په نه مې علاج کړو نو سره شي وو. صحیح ده هم پېټک سره به خوشی زه ته یو دوايي خیم دا وته شروع کې یو ټایم نو ان شاء الله شي خو شي دا وته مسلسل او چلاوي. ها جی جی. ٹھیک شو دوايي څه نوم دي؟ دوايي نوم دي برایونیا. برایونیا جی برایونیا 200 طاقت کې وته چلاوي سحر پنهرا. ها او جی دا ته یو میاشو چلاوي. صحیح شو صحیح ڈیرا ڈیرا جی ڈاکٹر صاحب
صحیح شلو اوس مونږ خپل واپس خپل ټاپک طرف ته راځو چې کم معذور ماشومان باندې مونږ خبره کوله دا ذهني معذورتیا چې کومه ده دا په لویو کې هم وي د هغه علاج هم پراپر طریقې سره کېدلی شي که صرف د ماشومانو کامیاب علاج دی د ماشومانو خو دی کامیاب د لویو هم بالکل کامیاب علاج کېږي لویو کې زیاته مسله د ډیمنشیا راځي ٹھیک شو یعنی داسې مشران مونږ وینو چې هغه نه خبري ایری شي ٹھیک شو خو کې وسره ماشوم یا بچنګې ناشتي هغه نوم ته ایر شي نو داسې قسم بیماری د دینه علاوه دا پارکنسن ډیزیز په دې مشرانو کې راځي چې کم ذهن سره تعلق لري کنه هغه کې دا اعصاب کمزوري شي وجود رپیږي ډیر زیات تو کمزوري ډیر زیات شي نو هغه مې یو قسم ذهني مازورتیا کټګوري کې مونږ چوو نو هغه ټکی د دین علاوه مشرانو کې دا یو بل بیماری راځي هغه طویل شي ایم ان ڈی موټر نیوران ډیزیز نو هغه بالکل قابل علاج دی د دین علاوه مشرانو کې یو بل بیماری راځي چې کم مازورتیا پیدا کولی شي هغه ته ویل شي ملټیپل سکلیروسس هغه موږ سره ټکیږي نو مشرانو کې ایون تر فالج او تر برین هیمریج پورې چې کوم کیسونه دي الحمدلله هغه ته شفا ملي شي دی باندې هم لوبن نورم خبره کو ډاکټر صاحب علاج طرف ته بز یو سو کوېشن تاسو نه نور کوم خو اخلو یو ورشان دي دمه د مینه بسره دي زلی بیا هر کله او تاسو ګورې پروگرام روک صحت زم اسما او ماسره دی ډاکټر حسیب علی خان زاده جی او دی ټایم مونږه مازور ماشومانو باندې خبرې کولې نو انداسي بیا چې کم په ماشومانو کې بیماری وی ظاهر دی په لویو کې هم داوی ذهني مازورتیا او خوراتلو سره کال دی جی پہله وکال واخلو هلو السلام علیکم السلام علیکم جناب وعلیکم السلام جی کم زین اور سو خبرې کوي جی عمر کی پاپ خبرې کوي سره آواز جی ستاسو کلیر ناراضی دوباره دا مخیتار دی خبر کوم صحیح دی آواز ستاسو په سکول غواړي آواز بالکل کلیر نه وکنه او جی دوباره جی تاسو ٹرائی کوي کال او ستاسو آواز بالکل صفا نه راتلو د کوم وجې نه بیا ظاهر دی نه تاسو پویږي په خبرې نه مونږ پویږو نو ځکه تاسو دوباره ٹرائی وکي خالي ډاکټر صاحب دا مازورتیا ظاهر دی ماشومانو کې هم وی غلو کې هم وی لکلو یو خبر هم تاسو کړل چې دا ډیفرنٹ طریقې سره وی نو ماشومانو نمخ کې چې دا لوی دی هغه لکه زر ریکوري طرف ته راځي زر ټکیږي که ماشومان چې کم دی هغه کې ذهني مزوریا چې کم وی هغه زر ټکیږي دوان زر ټکیږي هر دواړه زر ټکیږي خو دې سره یو بل خبره مې کو وسره نور کوموربیډټیز وی کوموربیډټیز مطلب دا سه ماشوم دی یو چې هغه مازور دی هغه کې جټکم راځي هغه ته هر دوه مورز باندې نمونیام کیږي هغه ته د قبض شکایت وی بل طرف ته یو ماشوم دی چې هغه ته داسې قسمي سلامات نشته خو هغه معذور دی نو د کوم ماشوم به زر ټیک شي بنسبت د کوم ماشوم چې چاته پکې جټکې مرضی او ملټیپل قسم بیماری وته بیا بیا کیږي نو د کوم مریض چې ایمیون سیستم یعنی مدافعت بهتر وي نو دا هغه شفا او دا هغه کیور چې وی نو هغه تیزه سره کیږي خو هغه مریض چې چا کې نور مسائل وي نو دا هغه ریکوري ځکه چې کم قوت مدافعت دی یا ایمیون سیستم دی هغه په یک وخت چې کم دی نو مختلفو بیمارو سره انګیجي ٹھیک شو هغه نمونیا سره هم لګیا دی په جنگ دی دلته په ماشوم باندې د اپیلپسی مرګې جټکه راځي هغه هغه هم فیس کوي او ٹھیک شو دلته کې نور پرابلمز هم دي دا ټول چې هغه په یک وخت فیس کوي نو ځکه دا هغه ریکوري سلو وی بیا سلو وی خدا سي مریض چې صرف هغه معذور دي نور څه مطلب صرف یو بیماری کې دي نو هغه چې کم دی ریکوري طرف ته ځي بالکل دا به ریکوري ډیر فاست آسان هم شي کنه بیا صحیح دی هلو السلام علیکم نو ځکه دا سي مونږ چې کم دا ویډیو شیر کوو هغه کې دا سي ماشومان وی شي میاش دو میاش بعد هغه ګرځیدل شروع کی بالکل ٹھیک شو بیا پکې دا سه ماشومان وی چې هغه ګرځیدو کې خکېدو کې خبرو کولو کې کلونه ولګي نو دا کلونه چې پکې لګي دا هم د کوم ماشومان وی چې هغه کې نور کو موربیډټیز وی ٹھیک شو صحیح چې نور مسلو سره بظاهر د علاج کیږي نو هغه به ټایم هم زیات اخلي ظاهر دی بیا د مختلف بیماریانو سره سره علاج روان وی کنه او که صرف یو ذهني مازورتیا ده یا جسمانی تور باندې صرف یو بیماری ده نو دا هغه علاج هم بیا زر کیږي هغه بیا اسانم شي چې صرف هغه میډیسن په هغه باندې کار کوي نو
قدرتی خبره ده کنه لکه یو شی دین هغه بزر کیږي که کارونه سیوا شي نو هغه سره بیا هغه ټایم مخلی هغه طریقې سره انده د بیماریانو حال دی جی ډاکټر صاحب ماته بدا وایي چې نن سبا خلک چې کم دی ملټي وایټامینس چې کم دی سپلیمنٹ طرف ته ډیر زیات راځي نو د دې استعمال صحیح دی د دې استعمال غیر ضروری دی ٹھیک شو اس د سپلیمنٹ استعمال ته ضرورت نشته نه ملټي وایټامینس ٹھیک شو زمونږ وجود د خوراک نه د کټول وټامنز چې کوم دی او نیوټریشن چې کوم دی د خوراک نه دا پوره کولی شي ٹھیک شو د ملټي وټامنز او د سپلیمنٹ انکریج کول د دې حوصله افزایی کول دا شی دی لکه چې د خوراک یا د پېماستو یا د صحتمند خوراک چې کوم دی نو ته د هغې وکالت نه کوې بلکې ته وایې چې لاړ شي تیار د کیپسول په شکل کې دغه غذا تاسو واخلې چونکه هغه مصنوعي وي ٹھیک شو زیات تر فیکٹری میډ وي ٹھیک شو نیچرل نه وي نو زموږ وجود به هغه څخه طریقې سره ابزورب کی نو د سپلیمنٹ او د ملټي وټامنز په ځای خوراک انکریج کول پکار دي ٹھیک شو یو مریض ته کیلشیم کمې ده هغه ته چې کم نه ډرای فروټ یا پیسه جر کول پکار دي یو مریض ته د وټامن ډي کمې ده نو بجای د دې چې هغه ته تاسو ستنی او ګولې ریکمند کې هغه ته توای وې پیس کا لګنور تکینا ٹھیک شو د کشان نور چې کوم د وټامن کمی راځي یا د نیوټریانټس کمی راځي نو مریض ته د اغه مناسب خوراک چې کوم نه نو سجست کول پکار دي اوس یو مریض د اغه اومیگا 3 فیټی اسید ضرورت ته وتا د دماغو کمزوري د یاد اعصاب هغه ته توای مې خورا ڈرائی فروٹ خورا یو ات بادام په نه رمانه خورا بجای د دې چې ته وته د 2000 روپو یو سپلیمنٹولی کې چای کې دیرش ګولې دیو هر سار ته هغه خورا نو بالکل د دې استعمال نه دی کول پکار اوس کال واخلو ډاکټر جی والے السلام علیکم السلام علیکم جناب وعلیکم السلام جی کوم زین اور سو خبري کوي زه مخکتا جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی ستا پوس کول غواړم عمر کی تاسو به خیر جی تاسو څنګه یې خیر شکر دې دغه څه مطلب چې مستا چور کی درغه نه کنه تاسو هغه یې مړ چې فایل باندې مړ او چې تاسو هم دې تاسو کول نه دي لکه دا आवाज دې کټ کیږي ها دا کولوالې نه تاسو او غواړه دا چې موږ دغه تیر او سلینګ دې تا بیا وایا جی جی تاسو आवाज اصل کی کلیئر ناراضی تاسو دوباره وای جی جی دا اسسٹنٹ روان کوم کوروالو کې کورونا دی جی جی اوی دا کومه د سټیکن دغه سیمه او درونه کوي نو په دې ځای ته مو دا انرژي څخه دا خو روان کیږي په دغه سره څه دا کوي نو کوم څه یې اروا کوي او سیلینګ دا دا نه ښه صحیح صحیح دوائی دے تخیم دا ولا فی الحال روال دا پہ استعمال کیا خواہ صحیح دی آواز بالکل کلیر نہ رہا تو اس دم رپوئے شو چھے زنگونانی خوگی کی کنا تو زنگونانو دا پارا کل کی ریا کارپ خواہ دوائی جی صحیح دا جی ہلو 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 السلام علیکم نا جی صحیح نو زنانو کې اکثر زنګونانو دا پرابلم راځي پرابلم زیات راځي جوینټ سي خوګيږي د کې کلکیریا کارپ خدوای دا کلکیریا کارپ جی جی بالکل د دین علاوه کو سوځي مو سره محسوسې نو بیا کاشتی کم خدوای دا کو پړشو به پکې نو برایونیا خدوای دا چې شو کو ګرځې دو سره تکلیف زیاتی کې نو رستاکس هم خدوای دا کو د یوریک اسید د وجه تکلیف دی نو بربیرس او آرټیکا یورس خدوای دا سالوي 50 دوایانی دي کم چې د هر مریض د پاره بیا مخصوص شي کنه ها بیا مختلف زاریه تاسو ګورئ نو اخ طریقې سره چې کوم جی بالکل حساب سره ور باندې لګی نو هغه دوايي بیا ور کول شي ظاهر دي مختلف انسان چې کوم دی کنه هغه کې بيماریاں نه جدا جدا وي اب لکه یو ګوتې ک تاسو ګورئ دا برابر نه دي نو اندازې هر یو انسان کې بيماریاں نه هم جدا وي بیا د هغه علاج هم جدا وي مغه یو دوايي مختلف دوايانې یو علاج لپاره استعماليږي خو هر چا خپل باډي خپل جسم په مطابق باندې وی جی ډاکټر صاحب لکه تاسو سپلیمنٹ نه اوویل چې دا بالکل خنه دي نو اسی چې کم خلق دا خوړلې دي هغه ته سدي کې مخکې مسله مسائل راتلی شي خپل مسائل خو نشي راتلی خدا د پیسو زیاده
صحیح مطلب تاسو په نظر کې دا بالکل فرق نه ورکی بالکل په دې معنی موږ یو ریسرچ په شوه دی دا جان هاپکنز انسټیټیوټ دی معنی ریسرچ کړی دی صحیح واغي ویلی دی چې دا ټوټل د پیسو زیاده ٹھیک شو دا یو پلاسیبوز دی یعنی دا مریض اخري او اس کمی د وټامن دا نه پوره کوي صحیح ٹھیک شو دا غیر ضروری دی او دا پیسو زیاده بنسبت د دې چې کم نه نو خوراک خکول پکار دی کو د وټامن ای کمی دنو گازرې خورا کو وټامن ای کمی دنو مې خورا وټامن ډی کمی دنو په انورس کا کیلشیم کمی دنو اګې خورا ډرای فروټ خورا مختلف قسم خوراکونه دي صحیح نو دا تاسو لګوای چې سپلیمنٹ نه بهتر دی یو فریش خوراک یو تازه فروټ هغه کې غوخه پي ماس فروټس ډرای فروټس مختلف شوی نه راشي د هر یو شي کا تاسو بیلنس خپل لایف کې خصاتی نو اٹومیټیکلی تاسو بد دی بیماریانو شکار نه کیږي او تاسو به بالکل ټیکس وایي جی او اخلي یو ډېر شانتي دمه زمينه بس جی بریک نه پس یو زلی بیا هر کله اور تاسو ګورې پروگرام روغ صحت همیشه په شانتی جی ما سره ډاکټر حسیب علی خان زاده موجود دي خو اغه نه به سوال کوونه نه مخ کې زویم چې لک شانتی د اغه کلینیک اډرس تاسو ته خو ما تاسو ته ورځي خو ما چې په سپیشلی اغه خلکو د پاره ظاهر دي چې ما باس خلک دا وی چې بالکل نوی وی اغه کتون کی دي او اغه ته نوی پتا چې ډاکټر صاحب چرته کی نه نو ازکم مونږه هر چې کل پروگرام زمونږه کیږي نو بیا تاسو ته اډرس هم خیو ور سره نمبر یې چې دی اغم ز تاسو خیمه اس خو چې کله ډاکټر صاحب خبره کوي نو تاسو ګورې ور سره اغه نمبر هم چلیږي اغه کې یو نارمل د موبایل نمبر دی او یو چې کم دی واتس اپ نمبر دی په دې چې باز خلک داسې دي چې چرته لري اوسيږي یا راتلو کې اغه ته مسله وي یا بیا اغه مطلب سو مسلې وي کنه انسان سره یا نشی راتللې ټایم نشي مینیج کیدلې نو اغه خپل رپورټس یا خپل یا وایس میسج کوم دی اغه ډاکټر صاحب ته راستول شي چې ډاکټر صاحب اغه باندې وګوري نو بیا اغه تاسو ته اغه حساب سره جواب درکې نو واتس اپ نمبر چې کوم دی 0300-333-9378 د ډاکټر صاحب واتس اپ نمبر دی خپل ضروری میسج ضروری رپورټس یا میډیسن چې کوم تاسو خوري یا فرق نه راځي اغه تاسو په دې باندې ډاکټر صاحب ته وایس میسج کولی شي جی او بل نارمل نمبر چې کوم دی 0300-911-6 81 او دا د ډاکټر صاحب اغه نمبر دی چې کوم باندې تاسو کال کولی شئ کچر تلری ناراضی مخکنه ټایم واخلې یا بیا اډرس باندې قسم نه پوښي وی تاسو یا په ټایمینګ سم مسله وی نو اغه تاسو دی باندې تپوس کولی شئ غفار هومیوپاتیک کلینیک چې کوم دی فیملی کلینیک دا په اسلام آباد کې موجود دی جی او پیراګون پلازا منګلا روډ کراچی کمپنی جی 9 مرکز اسلام آباد نو دې کې ډاکټر صاحب دا دی ہفتے کی دریو رضی کی نی پیر منگل بدھ ننبم انشاءاللہ یوی بجے نہ واخلی اتو بجو پوری بدش پی ڈاکٹر صاحب التپ کلینک کی موجود وی او دا دریو رضی چی کم دی دورزی ٹائمنگ وی پدی چی یوی بجے نہ اشپی اتو بجو پوری وی بیا انشاءاللہ سبا پورس چی کم دی اگر ڈاکٹر صاحب کی نی پا پشاور کے مین گل بہار روڈ پشاور نو التا تاسو تشریف راڑے لے شی التا کی دادے چی ڈاکٹر صاحب سحر 9 بجے نہ واخلی مازیگر پوری ٹائمنگ وی پنزو شپو بجو پوری نو تاسو اخ ٹائم کی تشریف راڑے لے شی چی کم خلکو تا پشاور نزدی پریوزی یا بیا التا چرت کے علاقے دی نو اغا یو سہولت تے تاسو دی پارا چی ڈاکٹر صاحب اوس جمعرات پورزی التا کی کنستن شروع کڑی دا او دین پس جی جمعے باندے چی کم دے اغا اسمیلا ثوابی کی ڈاکٹر صاحب کی نی نو اسمیلا کی چرتا نجدو نجدو تاسو سی دلی شی التا تاسو تشریف راڑے لی شی دے کی بیا دا دے چی سواد کی ثوابی کی او پشاور کی ددی ٹائمنگ مغا پورا ورز وی سحر 9 بجے نہ واخلی مازیگر پوری وی نو تاسو آرام سره اخ ٹائمنگ کی تشریف راڑے لی شی او بیا اتوار پا ورز چی کم دے ڈاکٹر صاحب کی نی کانجو ٹاؤن شپ سواد نو بیا تاسو التا تشریف راڑے لی شی ما تفصیلن لگو نے ایڈریس سو پیل جی جی بالکل صحیح دا مائل و اسپیشلی اگو خلکو دی پارا کنا دیر خلک داسی دی ڈاکٹر صاحب چے گئی فرس ٹائم پروگرام گوری اگوی رات لن گو ہڑی نو اگئی تبیا ظاہر دے پتہ نہیں چی تاسو چرتا چرتا کی نہیں نو اگئی یو دیر سہولت تے چی تاسو مختلف زینوں کی کلینک تے او بیا مختلف زینوں کی مختلف ٹائمنگ بانے کی نہیں نو دا پیشنٹ دی پارا دیر یو ریلیف دے چی اگئی تا ملاوی گی ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی کم زنا اور سو خبری کوي زما مګ په خاندن نه زیر سواد جی ډاکټر صاحب نو پښتنه کوله بولې شي جی ډاکټر صاحب جی جی زما د سٹمک پرابلم و جی خو جی سٹمک ما ډاکټر صاحب نه شپږ میاشتې علاج وکړو جی جی نو هغه نو وسمه دا میډیا غا مسله بیا ریپیټ شوی ده کنه جی
خجی خا خا وز دا مسئله دا جزما میده سوزی دا دوی مورز بکنه جی خجی خا خا او دا آغی سره لگه گیر سی دا میده او بیگا نا بلش پسه میده بانی میلک درد و گیر سو جی خا خا صحیح دا وزبیل هم درد با مسئله شروع شوی دی جی ساس نما ایلاج خوکنه از دا سواتین دی مظهر خانزمانم دا خجی خا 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 دیک شو آو بیا نمایدی د پاره ما د سمډی سم تجویز کې چې ځان لراوالم سيزه ته یو دوه میډیسن تجویز کوم نو دا دواړه براواله ان شاء الله چې د سره بستا سو مېده ټیک شي ها ان شاء الله دې نو مې دې شکایت ته وتا او کرونیک دی چې ډیر وخت نه دی نو یو دوايي دی کې هایډراسټس به دې استعمالې صحیح کوم دوايي هایډراسټس ہائیڈراسٹس بدے پر 3x طاقت 3x طاقت کے ہائیڈراسٹس ا 10 قطرے سحر پر نہار مانی ٹھیک شو صحیح وہ سر بدے نکسومی کا استعمال ہی نکسومی کا 6 پوٹنس ہے کہ 6 پوٹنس ہے کہ 5 قطرے سحر 5 قطرے ماخام انشاءاللہ چہ دی تکلیف ختم شی خوچوں کے دمیدی السر دے نو ڈیر وہ پورے دوائی ولا استعمال ول پکار سمرا وقت کم از کم یو میاش خو ریگولر ولا دا خوړل یو میاش خو ریگولر ار دواړه دوایان استعمال وکي جی بیا غنه پستا سو ډاکټر صاحب سره دوباره رابطه چې کما دا اغه تاسو کولې شی لکه واتس اپ نمبر ما تاسو ته او خلو 0300339378 دا ډاکټر صاحب واتس اپ نمبر دی اغه سره بیا دام دی کنه چې انسان ته پته ولګي کی څومره فرق راغلو اغه حساب سره بیا تاسو وایس میسج کولې شی خو ډاکټر صاحب ما ته بدا وای چې دا غوګونو کی اکثر خلک شکایت کوي کنه زما په غوګونو کې شور دی د دې څه وجه وی دا غوګونو د شور وجه ہائی بلڈ پریشر ہم کی دیشی بعض نیم مریضانو دا بی پی ډیر های چلی گی نو اغی تا غوک کے شور محسوسی گی یا غوک کے رنگنگ دا سی شیار غونتے و تا محسوسی گی ہائی بلڈ پریشر دا دے وجہ دا او کو بلڈ پریشر نارمل وی نو بیا دا دے دوائی ما وجہ سائنوسائٹس ہوئی صحیح آو جی دا سائنوسائٹس دا وجہ یا دا سائنس انفیکشن دا وجہ غوک کے شور سر کے شور دا محسوسی گی مطلب دے پارے یا چیک اپ ضروری ہے اج دے پارے دا دوانا فیکٹرز قتل ضروری کو بی پی ہائی وی اگا کنٹرول کول ضروری وی او کو سائنس دا وجہ وی نو دا اگے علاج ضروری وی خو بلا ڈو نہ دی کی ڈیر بہترین کار کی صحیح دا دے پارے ما خبر ہے جی پہلے ڈاکٹر صاحب لگا یو چیک اپ انسانو کی اگ نہ پس دے میڈیسن استعمال جی کم دے گا کی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام کم زینا ور سو خبر کی جی پینڈے نہ خبر ہے تو ڈاکٹر صاحب سے مشورہ کرا رہا جی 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 کولے شی جی ڈاکٹر صاحب ما تو کو نو کو بند چاری عمر میں ہم کام لے چوک سال عمر میں لے پخپو دے دڑی پر ٹول وجود کی قسم راڈو کی دی پملا پر جوڑو نو بندے ڈیر زیات علاج میں او کوٹ اپ گرے نہ دل تے سی ایم ایس نہ خو خکی گی نہ ڈیر وا سارا پروگرام گورا ما سوچ کان دی دل زندہ تا سو کم ورس پینڈے کی نہ من اسلام آباد کی کینو نن ناس یو دے اوے بجے نہ تر 7 بجو پورے جی 9 مرکز کراچی کمپنی کے تما تا دا ہوا یا چتا مخ کے چتا ٹائیفائیڈ ہون دے تیر کڑے جی بس اس پتہ نہیں کہ وہ دیر زیاد سستی رہ کے دیر زیاد ہے او بس کار تے میں اپنے رجلو نے کی گی سمخ کے دیر زیاد تھی مخ کے بیماری ہونا وشی وی ساسو نا نا بس دا تچی کا پم نہ دے کلے مخ کے صحیح عزت چکر رو لگو بیا عزت فی الحال یو دوائی خیمہ دا ملاوی کی بپینڈے کے دار آوال ازان لخا نن میں انشاءاللہ کل دے تا درزمہ نن تا پخپل ناس سے آو جی مونگیو نن ناس سیو خا وجود اکثر یورک ایسڈ سے وائی یا کولیسٹرول زیادتی وجود کے شدید تھکاوٹ اور ټول بدن خوږیږي کار ته ډډ نه لګي دي کې رسټاکس خو دوايي ده رسټاکس صحیح رسټاکس په 30 پوتنسي کې چې دي کې استعمال شي نو مریض خي خو وجه چې معلومه شي دا غي پر علاج شي نو هغه ډیره بهتره هغه زیاده بهتره طریقه وي صحیح ده ډاکټر صاحب ما ته بداو وایي چې جنرال ونی کوېشن دي چې کم اکثر د خلکو چې کم کورونا شي وي دا هغه کې ډیر خلکو دا شکایت وي چې زمونږ لکه دا سنس سمیل چې کم دی لکه خوشبو راتلن هغه بالکل ختم شوی دا مطلب د سسوزی یا پخیږي یا سمون ته بالکل د هغه لکه فیلینګ نه راځي
یو ظاهر د اوس چرته ایون کا یو چایم یو کپ پخیږي یو نارمل انسان چې کم دی هغه ته یو دم خوشبو راشي کنه چې دا چای پخیشلی یا هلکا ونې پرفیوم سپرے یا کریم هر یو شی هغه راځي سمیل خو بعض خلک چې وایي هغه وایي کله نه مونږ ته دا بیماری مونږ تیره کړې ده کالونه اوشلو لکه یو دوه کال خو دې کې مونږ ته بالکل زمونږ دا سینس سمیل واپس دی کې داسې کاری چونکې کرونا خو اٹیک هم په ریسپایریټری سسټم معنی کوي د سا په نظام معنی کوي ٹھیک شو نو زمونږ د بریتنګ نظام خو د پوزې نه شروع شي او لاندې لنګز پورې ځي ٹھیک شو چونکې پوزه پکې انوالو ده نو دلته کې د سمیل چې کوم سینسری نیورونز دي څنګه چې د غوږونو آډیټری نروز دي د کشان د سمیل هم خپل یو نروس سسټم دی چې کوم دماغ ته سیګنل ورکوي چې بھائی دا سمیل د دې شیز دی نو د کرونې د وجې یا بعض اوقات د عام ساینوسایټس انفیکشن د وجم د سینس والا چې کوم نرو دي دا ډیمیج کیدی شي وقتی تورم ډیمیج کیدی شي یا بعض اوقات دا پرمننٹ هم ډیمیج شي هغه کنډیشن ته بیا وایي شي اسومنیا اسومنیا دی کنډیشن ته وایي میډیکل کې کنه نو بعض نیم ټایم دا پرمننٹ هم ډیمیج شي خدا ریکوریبل وي چې کله دغه ساينس انفیکشن شو یا د کرونا کوم علامات دي هغه انفیکشن شو هغه اثرات ختم شي نو دغه نروس سیستم واپس بحال شي او سنس چې کوم سنسیشن دی د سمیل نو هغه واپس بالکل ټیک ټاک شي او جی خوب ما خبره ده ډاکټر صاحب لکه مونږ هم تیر کړی دا ظاهر ده مونږ هغه واپس خپل زیتا نارمل شلو بالکل ټیک شلو خو چې کم خلکو دا سنس واپس نه دی راغلی نو دې لپاره بیا به د دې علاج کیږي هومیوپاتیک کی که الوپاتیک کی دې بالکل دې علاج هومیوپاتیک کی کیږي الوپاتیک کی د دې علاج نه خبر هو هومیوپاتیک کی دې بالکل کامیاب علاج کیږي کم هم چې د نروس سیستم ڈس آرڈر دے خواہ اگر صرف دا پوز دا سمیل سینسری نہ بلکہ کو اگر دا غگونو دا آڈیٹری نروس بیماری نہ اگم ٹھیک کی گی دا نروس ریلیٹڈ سمر امراض دی اگر ہومیوپیتھک کے بالکل قابل علاج دی دا دی دا پارا منگ روٹا ہائی پوٹنسی کے استعمال روٹا جی روٹا او 200 کے او نټرم سلف 200 کې دا دوانه دوايا نه د نروس سیستم چې کمز ام بریک ډاون راشي یعنی یو نیورون دی هغه میسج روړي بل نیورون لیور کې هغه مخ کې اوسې ٹھیک شو موږ یو شی سمیل کو د پوزې نه نیورون چې کم نه نو هغه اوس دماغ ته موږ ته پته لګي چې بيد پلانکی فور پرفیوم دی نو د نروس سیستم کې چې بریک ډاون راشي نو دا بحالی دي شي دوايا نو سره ٹھیک شو او جی مطلب د دې علاج چې کم دی هغه موجود دی او د دې علاج آرام سره اوشي جی جی صحیح دا نو سمرا ارسی کې دا واپس راشي دا او باز مریض یو ډوس سرم ټیک شي ها یو ډوس سرم صحیح شي بالکل تو جامون های پوتنس کې ورکو سی ایم کې دا سه اکثر مریض راشي چې هغه بالکل سمیل سنسیشن ختم شي وی ایله موږ تو جا یو ډوز ورکو په سی ام پوتنس کې او سم ډیر پرنجیو کی او بالکل ټیک ټاک شي لکه بیا ډیر اسانه ده ما خو ویلو چرته ډیر لوی هغه دې چې پکې مشکل کله د کنډیشن ته لاړ شي کم چې موږ ول نوم ورکو اسومنیا ٹھیک شو یعنی کمپلیټ لاس اف سمیل سنسیشن نو هغه کې بیا مریض لا سو وخت پورې ټریټمنټ کول پکاري هغه بیا د هر انډیویډوال مریض جدا ریکوري ده بعض نیم مریض په میاش کې ریکور شي بعض نیم مریض کې دي شي دوه میاشتې واخلي صحیح مطلب ڈیپینڈ کئی چی دے تا کم یو مسئلہ شی ویلا زیادہ سیریس نی وینو اغا بیا دا دے چی فورن یو دم سر ٹک شی او کبیا لغونے سیریس مسئلہ شی نو بیا دا اغا لغونے ٹائم اخلی ڈاکٹر صاحب ستا سوڑی رڈی رمانا نا چی دم رخی تری کی بانے تاسو جواب ور کرلو اور زمونگا اٹول کتون کی چی کم دی اغا یا اوری پدی چی دیری داسی مسئلی مسائل وی چی چانا چا سر اسنا سا بیماری روان وی او اغه نه تاسو ته دا فائدہ رسی چې ډاکټر صاحب اغه باندې تفصیلا خبره کوي نو اغه نه یو فائدہ رسی چې انسان بیا خپل ډیر شینو نه ډیر مسئله مسائل نه خپل ځان بچ کوي د خپل صحت به خیال ساتي نو ډاکټر صاحب ته ډاکټر حسیب علی خان زاده ته او اسما خان ته اجازه ورکړي بلې هفته بیا حاضرېږو الله پامان